بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو کتونکو د مایکروسافټ ورډ پروګرام پښتو زده کړې ته ښه راغلاست. لومړی راځو ورډ پروګرام به راخلاص کړو. ورډ پروګرام چې مو راخلاص کړئ په دې کې موږ تاسې تېره ورځ درس پاراګراف پارټ ویلی وو. د دې پاراګراف پارټ څخه خلاص وو. راځو نن په سټایل پارټ باندې شروع کوو. سټایل کې د لیکنې لپاره مختلف قسم سټایلونه موجود دي. یعنې که چیرې موږ تاسې دلته یو لیکنه واخلو، لیکنه مو ولیکله، دغې لیکل سوي لیکنې ته که غواړئ چې یو قسم سټایل ورکړئ، یو ګوره فونټ ته د لیکنې شکل بدلول یو سټایل ده. مختلف قسم سټایلونه بیا دلې موجود دي. دغه سټایلونه که چیرې غواړئ چې ورته بدل کړئ، ورته چینج کړئ، دلته اوس ګوره نارمل سټایل ورته انتخاب ده. او که چیرې نو سپیس ورته انتخاب کړئ، بیا د پاراګرافونو ترمنځ هغه کوم مسافه چې د هغه نه منځه ځي هیټینګ سیستم لرو. دلته موږ تاسې دا بیا بل قسم سټایلونه دي. البته دا هیټینګ سیستم بیا موږ تاسې په ریفرنس منو کې انشاءالله په ټیبل اف کنټینټس کې کاریږي او دلته بیا مو وایو. او دلته په هم منو کې نور مختلف قسم سټایلونه موجود دي، د ټایټل په نامه، د سب ټایټل په نامه، یعنی دا مختلف قسم سټایلونه موجود دي. کولی شئ دا د عنوان لپاره دا ټایټل انتخاب کړئ، د فرعي عنوان لپاره انتخاب کړئ. که چیرې دا ویکټور راخلاص کړو، په دې ویکټور کې وګوره نور قسمونه سټایلونه راسره موجود دي. یعنی هر سټایل کولی شو دا د چیش لپاره انتخاب کړو، دغه انتخاب سوي لیکنې لپاره اپلای کړو. بل کمانډ د فایند په نامه ده. فایند په لیکنه کې یو حرف، یو لغات، یو کلمه کولی شو موږ تاسې پیدا کړو یا ولټوو. دلته راځو دا ویکټور به راخلاص کړو، پر فایند باندې مو کلیک وکړو، یا که چیرې دا نه وي پر فایند باندې کلیک کوو. دلته په فایند ورډ کې اوس مثال دلته ورته لیکو. موږ تاسې دلته په لیکنه کې ګوره مختلف قسمه حروف لرو. یعنې که چیرې اوس دلته ورته ولیکم چې د ا حرف راته پیدا کړه، یعنی په لیکنه کې هر ځای چې د ا حرف موجود وي هغه به ټوله چیک کوي، موږ تاسو ته هایلایټوي راته. او که چیرې دلته مثال زه دغه ورته ولیکم اټ، د اټ یو کلمه ورته ولیکم، هغه کلمه ټوله مکمله راته پیدا کوي. او که چیرې یو جمله ورته ولیکئ، جمله موږ تاسو ته کولی شي پیدا کړي راته. البته د هر شی چې موږ تاسې دلته په ادرس بار کې ورته لیکو یا په فایند ورډ کې ورته لیکو، هغه سپیل به د لیکنې سره مطابق، یعنی فرق به نه سره لري. که چیرې فرق سره درلودی، بیا هغه کلمه یا جمله یا حرف نه راته پیدا کوي. بل که چیرې غواړئ چې دا د فایند اپشن ته داخل سو، راځو په دې ویکټور باندې کلیک کوو، اډوانس فایند راخلاصو. په دې کې اوس ګوره نور کمانډونه موجود دي. دلته پر مور کمانډ باندې کلیک وکړو. دلته اوس ګوره لیکلي دي میچ کیس، فایند هول اور اونلی، یوز ویل کارډز. یعنې ګوره که چیرې موږ تاسې دلته یو څو نومونه ولیکو، په نومونو کې بیا ښه راته معلومیږي. اوس مثال احمد، ولی، علي خان، ولی خان، علي. بل به یو څو نومونه په غټ حروفو ولیکو، بیا ولی خان، ولی، احمد، علي خان، علي. ښه، اوس راځو فایند ورډ کمانډ راخلاصو. په دې کې ګوره دلته لیکلي دي، یعنی فایند ورډ چې غواړئ پیدا کړئ. په دې لیکنه کې موږ وایي د ولي نوم چې هر ځای لیکل سوي وي هغه راته پیدا کړئ. یا مثال د علي نوم راته پیدا کړه، د علي نوم ورته ولیکو. دلته فایند نیکسټ ورته کلیک کړو. په لیکنه کې چې هر ځای د علي نوم موجود وي، که له بل نامه سره جفت لیکل سوی وي، که جلا ځان ته لیکل سوی وي، یعنی هغه نوم چې د علي په نامه یو ځای حروف موجود وي هغه ټول راته پیدا کوي. فایند نیکسټ بیا هغه د علي نوم راته پیدا کوي، که فایند نیکسټ بیا هغه پیدا کوي. فایند نیکسټ یعنی که چیرې په وړه لیکنه باندې لیکل سوي وي یا په غټه لیکنه باندې لیکل سوي وي هغه ټول راته پیدا کوي. او که چیرې موږ تاسې دلته میچ کیس ورته انتخاب کړو، میچ کیس بیا دا وظیفه اجرا کوي. یعنی که چیرې موږ تاسې فایند نیکسټ بیا ورته کلیک کړو، هر ځای چې په وړو حروفو باندې یا د علي نوم لیکل سوي وي هغه راته پیدا کوي، او په غټ حروفو چې لیکل سوي وي هغه بیا نه راته پیدا کوي. ځکه چې موږ تاسې دلته په وړه لیکنه باندې یا په وړو حروفو باندې دغه نوم ورته ورکړی ده، موږ وایي دا نوم راته پیدا کړه، بیا د غټو حروفو نومونه نه راته پیدا کوي. او که چیرې دا ورته غیر ټیک مارک کړو، بیا ټول راته پیدا کوي. او که چیرې دلته میچ کیس ورته انتخاب کړو،
بیا یوازې د علي نوم راته پیدا کوي هغه نوم چې په وړه لیکنه باندې لیکل شوی یا په وړو حروفو باندې لیکل شوی او که چیرې دا ورته غیر ټیک مارک و بیا یې فایند نیکسټ بیا هر ځای کې په وړه لیکنه باندې لیکل شوي یا که په شنې لیکنه باندې لیکل شوي هغه ټول راته پیدا کوي. بل کمانډ د فایند هول ورډز اونلی، یعنی دا کمانډ که چیرې موږ تاسې ورته انتخاب کو موږ وایي هغه د علي نوم راته پیدا کړه چې جلا ځان ته لیکل شوي، یعنی له نورو حروفو سره یا مثال له نورو لیکنې سره یا له نورو نومونو سره که چیرې جوخت لیکل شوي وي ما راته پیدا کوه او که چیرې جلا ځان ته لیکل شوي وي هغه بیا راته پیدا کړه. پر فایند نیکسټ باندې کلیک کوو. اوس ګوره د علي خان نوم د علي جلا لیکل شوی دی او خان جلا لیکل شوی دی، دا راته پیدا کوي د علي نوم او خان بیا نه پیدا کوي. او که فایند نیکسټ ورته کلیک کو په داولي کې هم د علي نوم موجود دی نه، د علي حروف کې موجود دی، دا نوم نه راته پیدا کوي ځکه چې دا له ډبلیو سره یو ځای جوخت لیکل شوی دی. او بیا ګوره په ولي خان کې هم دغه د علي حروف شته، په ولي احمد کې هم د علي حروف شته، دا بیا نه راته پیدا کوي. یعنی جلا ځان ته لیکل شوي وي هغه حروف راته پیدا کوي، هغه نوم راته پیدا کوي او له نورو کلمو سره یا مثال نورو حروفو سره چې یو ځای لیکل شوي وي هغه بیا نه پیدا کوي. بل کمانډ د یوز ویل کارت په نامه باندې ده چې یعنی که چیرې دلته موږ تاسې په صفحه کې لیکنه ولرو یا مثال نومونه ولرو دغه نوم که چیرې یا کلمه که چیرې غواړو چې پیدا کړو او دغه کلمې یا د نومونو هغه سپیل نه یې راته معلوم په هغه صورت کې بیا موږ تاسې دا کمانډ ورته انتخابوو. دا کمانډ چې ورته انتخاب کوي اوس مثال زه غواړم چې د ولي خان نوم پیدا کړم فقط دلته د ډبل حرف ورته لیکم داسې مې ورته ولیکئ له هغه نه وروسته فایند نیکسټ ورته کلیک کوو. فایند نیکسټ مې ورته کلیک کوي. اوس که چیرې غواړئ چې د ولي نوم ټول مکمل پیدا کړي دلته به موږ تاسې د سر حرف به بیا راته معلوم وي، د سر حرف به یې ورته ولیکو له هغه نه وروسته باید څو د ولي په نامه کې څو حروف موجود دي 3 حروف نور کې موجود دي، دا د 3 حروفو په اندازه به موږ تاسې 3 کوېشن مارکونه ورته ولیکو. داسې ورته ولیکئ له هغه نه وروسته فایند نیکسټ ورته کلیک کوو د ولي نوم مکمل کولی شو پیدا کړو. یعنی دا کمانډ هغه وخت کولی شو استعمال کړو کوم وخت چې موږ تاسې د یو کلمې سپیل یا حروف نه معلوم، فقط د سر حرف ورته لیکو بیا کلمه چې له هر څو حروفو څخه جوړه وي د حروفو د شمار په اندازه باندې دلته کوېشن مارکونه ورته ورکوو له هغه نه وروسته فایند نیکسټ ورته کلیک کوو تر څو پورې هغه نوم پیدا کړي. بل کمانډ د ساوندز لایک انګلیش، یعنی دغه کمانډ هغه وخت موږ تاسې استعمالوو که چیرې دلته یو لیکنه ولرو یعنی داسې کلمې را سره موجودې وي چې د کلمو غږونه سره ورته وي. اوس مثال لکه چې می MAY او مای زما، اوس د دغه دوو کلمو سپیل تقریبا سره ورته دي نه، که چیرې غواړو چې دلته دغه دواړې کلمې د یوه غږ لرونکې کلمې سره په پیدا کړو دلته په پاینټ کې او بیا موږ تاسې دلته له کوم کمانډ څخه استفاده کوو په پاینټ اډوانس پاینټ ته راځو. په اډوانس پاینټ کې بیا ساوند لایک ورته کلیک کوو له هغه وروسته دا ورته کلیک کوئ. اوس مثال مای ورته لیکو دا د مای کلمه راته پیدا کړه، داسې ورته نیکسټ کړه. دلته د می MAY چې حروف له مای څخه جلا دي دا هم راته پیدا کوي دا کلمه، ځکه چې دلته موږ تاسې کوم کمانډ کلیک کړی ده ساوند لایک یعنی یو قسم غږ چې لري هغه کلمې ټولې راته پیدا کړه. له هغه نه وروسته بیا فایند نیکسټ ورته کلیک کوو او د مای کلمه هم راته پیدا کوي، یعنی یو قسم غږ لرونکې کلمې یا غږونه یا نومونه راته پیدا کوي. بل کمانډ د فایند آل ورډ فارم، که چیرې موږ تاسې دلته یو لیکنه ولیکو یا په لیکنه کې یو داسې فعل یا داسې ورډ استعمال شوی وي چې د هغه حال ماضي راتلونکي حالتونه ټول لیکل شوي وي، کولی شو دغه یوه ورب یا د یوه فعل ټول حالتونه په مختلفو زمانو کې پیدا کړو یا ترلاسه کړو. اوس مثال که چیرې زه دلته ولیکم going GOING gone went، اوس دا ګوره د یو فعل مختلف قسمه حالتونه دي، یعنی په حال جاری زمانه کې یا راتلونکي زمانه کې څلور حالتونه یې موږ تاسې لرو. فاصل ورب یو ورب د فعل یو فعل ده او کلمې مختلفې دي یا حروف مختلف دي. که چیرې غواړو چې د یوه ورب یا د یوه فعل هغه حال ماضي یا د راتلونکي دغه په پیدا کړو هغه د دې په پاینټ ورډ کې د دې کمانډ له لارې کولی شو موږ تاسې دا ټول ولټوو یا ترلاسه کړو. راځو دلته په پاینټ ورډ باندې کلیک وکړو، دا کمانډ به راخلاص کړو، په دې کې به چې ورته انتخاب کړو
find all word forms دا به ورته انتخاب کوو. دلته به چې ورته ولیکو کو موږ وایو د دګو مربوط د دګو د فعل مربوط چې په هر زمانه کې دا فعل موجود وي دا چې که راته ولټوئ پیدا که find next ورته کلیک کوو. وینټ حالت هم راته پیدا کوي، د ګو دم پیدا کوي، د ګوینګ دم پیدا کوي او ګان حالت هم راته پیدا کوي، یعنی په هر زمانه کې په هر شکل باندې لیکل شوي وي. بل کمانډ دا دلته د ریټینګ هایلایټ په نامه باندې ده. که چیرې اوس موږ تاسې دلته مثال زه ورته ولیکم، دلته مثال یو لیکنه ولیکو، لیکنه مو ولیکله مثال رینج او شروع درې پاراګراف به واخلو انټر. په دې لیکنه کې راځم دلته اډوانس پوینټ ته، په دې د ا حرف راته پیدا کړه، فاین نیکسټ ورته کلیک کو، دا ګوره ټول راته پیدا کوي دا فاین نیکسټ. اوس هایلایټ آل که چیرې موږ تاسې ورته انتخاب کو، بیا هر ځای په دا لیکنه کې دغه د ا حرف موجود وي هغه ټول راته روښانه کوي، هایلایټ کوي. او که چیرې دا هایلایټ بیرته غواړي ځینې ایسته کې، بیا پر کلیر هایلایټینګ باندې کلیک کوو تر څو پورې هغه هایلایټینګ چې سي د منځه ولاړ سي. بل کرنټ سلیکشن دا کمانډ څه وظیفه اجرا کوي. دا که چیرې موږ تاسې دلته یو پاراګراف انتخاب کو، په دغه انتخاب شوي پاراګراف کې موږ وایو چې راته ولټوه د ا حرف راته ولټوه یا راته پیدا کړه. په دې صورت کې بیا موږ تاسې کرنټ سلیکشن ورته کلیک کوو تر څو پورې چې په هغه اوسني سلیکشن ځای کې موږ تاسې د ا حرف راته پیدا کړي. او که چیرې د برعکس د دې مین ډاکومنټ ورته انتخاب کو، بیا په ټول ډاکومنټ کې دا چې کوي راته پیدا کوي دا د فاین نیکسټ د په واسطه کولی شو چې بیا موږ تاسې یو حرف په پیدا کو یا یوه کلمه په پیدا کو. پاتې دا کمانډونه دا اکثر وخت هغه وخت پاله کېږي کوم وخت چې موږ تاسې دلته په کمپیوټر کې پښتو یا دري ژبې ورته اډ کو، ورته اضافه یې کړو، دا بیا په پښتو دري په مربوط کېږي، د هغه لپاره استعمالېږي دا کمانډونه. بل کمانډ د ګوټو په نامه باندې، ګوټو تک ته ویل کېږي یعنی حرکت کول. که چیرې اوس مثال دلته موږ تاسې څو صفحې لیکنه ولرو، په دا څو صفحو لیکنه کې کمې صفحې ته ځي یا حرکت کوي. اوس مثال دلته د څو صفحې اضافه کو، تقریبا 4 صفحې لیکنه لرو، موږ تاسې دا د پای په صفحه کې ولاړ یو. که چیرې دلته راسو اډوانس پوینټ ته، په اډوانس پوینټ کې نه وبښئ. که چیرې دلته راسو ګوټو کمانډ ته، په ګوټو کمانډ کې پیج ورته انتخاب کو، موږ وایو صفحې ته ولاړ شه، کمې صفحې ته ولاړ شه، اولې صفحې ته ولاړ شه. دلته به یو شماره ورته ولیکو، له هغه وروسته بیا ګوټو ورته کلیک کړو تر څو پورې زموږ تاسې هغه اولې صفحې ته بوځي. او که چیرې سیکشن ورته انتخاب کو، سیکشن خو ما مخکې هم درته وویل چې هغه به انشاءالله په پیج لیوټ مینو کې وایو. بریک کمانډ څخه راخلاص کړو، په دې کې نیکسټ پیج او کنټینیوس د دې کمانډونو له لارې کولی شو موږ تاسې یو ډاکومنټ په څو برخو وویشو یا څو سیکشنه کې جوړ کړو. که چیرې دلته ګوټو ته بیرته راسو، په ګوټو کې لاین ورته انتخاب کړو، موږ وایو څوم لاین ته ولاړ شه. مثال دلته بې شماره ورته لیکو 5 یا 6 اووم اتم، مثال اتم لاین ته ولاړ شه، ګوټو ورته کلیک کوو، اتم لاین ته خپله اتومات بیا یو په هغه صورت کې چې موږ تاسې اوس مثال دلته په 3مه صفحه کې موجود یو او دلته راځو ګوټو ته، په ګوټو کې لاین ورته انتخاب کړو، موږ وایو اتم لاین ته بوځو، ګوټو ورته انتخابوو، ورته کلیک کوو، هغه خپله اتومات همغه لاین ته بیایي. بل بوک مارک ته، کمنټ ته، فوټ نوټ ته دا کمانډونه مو ویلي نه دي، نو په دې خاطر تاسې ورسره نابلده یاست. دا به انشاءالله هر وخت چې مو وویل هغه نه وروسته بیا کار ورباندې کوو. ښه، بل کمانډ د ریپلیس په نامه ده، ریپلیس بدلول. لومړی اوس مثال دلته لیکلی دی فایند واټ، موږ وایو د ا حرف راته پیدا که، ویې لټوه راته او دا تبدیل که په چی شي باندې، په اس حرف باندې تبدیل که. که چیرې دلته راسو ریپلیس یو بدلوي راته او فایند نیکسټ د فایند وظیفه اجرا کوي، دا راته پیدا کوي، او ریپلیس آل ټول شی کوي راته بدلوي په یو ځل باندې. نو په دې خاطر باندې دغه لاندې انډرلاین د سور انډرلاین چې ورته ورکوي، دغه ټولې کلمې یا د حروف سپیل غلط سو، هغه د ا حرف هم ځینې ایسته کوي او د پر ځای باندې د اس حرف ورته ورکوي. او که چیرې بیرته راسو ریپلیس ته، په ریپلیس کې ا حرف ورته پیدا کړو، موږ وایو د اس حرف ورته پیدا کړو، موږ وایو د اس حرف پیدا کړه او د اس حرف تبدیل کړه په چش باندې، د ا په حرف باندې. له هغه نه وروسته بیا ریپلیس آل ورته کلیک کوو تر څو پورې چې هغه ټول حروف بیرته په چش باندې تبدیل شي،
د A په حرف باندې تبدیل شي. نور کمانډونه د ریپلیس په هماغه شکل باندې دي لکه څنګه چې موږ تاسو په فایند کمانډ کې وویل میچ کیس فایند هول ورنیل دا ټول کمانډونه په هماغه شکل باندې دي. ان شاء الله دوباره به تشریح ته ضرورت نه وي. بل کمانډ د سلیکټ په نامه ده. سلیکټ آل ټول لیکنه انتخابول او د شارټ کټ کې لارې هم کولای شي په کیبورډ کې کنټرول A ورته پریس کو ټول لیکنه چې کیږي انتخابیږي. او بل سلیکټ اوبجیکټ یوازې چې انتخابول هر وخت چې موږ تاسو دلته شپونه اضافه کړي وي کولای شو یوازې شپونه د دې له لارې د دې کمانډ له لارې انتخاب کړو. اوس که چیرې دغه شپونه انتخابوو د موس په واسطه باندې خو لیکنه هم انتخابیږي او شپونه هم انتخابیږي. یا موږ وایو دغه شپونه د انتخاب کړل شي بغیر له لیکنې څخه لیکنه دې نه انتخابیږي. بیا سلیکټ اوبجیکټ ورته انتخابوو داسې مو ورته انتخاب کړو. اوس زه راسم دلته د موس په واسطه باندې د اوبجیکټ یا د شپونه داسې انتخابوم یوازې شپونه انتخابیږي مګر لیکنه بیا نه راسره انتخابیږي. او که چیرې دا ورته غیر ټیک مارک کو بیرته بیا کولی شو موږ تاسو په پخواني شکل باندې هم لیکنه سلیکټ کو او هم اوبجیکټ یا دغه شپونه سلیکټ و یا انتخاب کو. بل کمانډ د سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیمیلر فارمټینګ یعنی دا کمانډ د هغه وخت کولی شو استعمال کو. مثال دلته زه یو پاراګراف ته یو قسم سټایل ورکوم رنګ ورته ورکوم رنګ مې ورته ورکړی لغه نو وروسته بولډ ایټالیک انډرلاین دا خو یو قسم لیکنه شو. دغه فارمټ بیا راخم پر بل پاراګراف باندې اپلای کوم. مثال پر دې پاراګراف باندې مې اپلای کړ یعنی د دغه لیکنې د راپورته لیکنې او د دغه ښکته لیکنې ترمنځ هېڅ فرق هم نشته په ډیزاین او په رنګ په لیکلو کې. که چیرې اوس مثال دلته کلیک ور باندې وکړم پر دې یوه لیکنه باندې پر دا یوه فارمټ باندې د هغه نه وروسته بیا دا ورته انتخاب کړم څو هم دې ته ورته چې که هر ځای دا لیکنه لیکل شوې وي دا چیږه راته انتخاب. بل کمانډ د سلیکشن پین په نامه ده. سلیکشن پین دا وظیفه اجرا کوي. هر وخت موږ تاسو دلته په صفحه کې څو شیپه یا څو تصویرونه اضافه کړي دا شیپونه یا تصویرونه کولی شي دلته موږ تاسو د خپل اتومات د نمونه راته ښکاره کوي په دې لیست کې. په دې لیست کې اوس ګوره شو آل که ورته انتخاب کړو ټول په صفحه کې راته ښکاره کوي او هاید آل که چیرې ورته انتخاب کړو بیا ټول په صفحه کې راڅپټوي. یعنی دلته هر یو هم کولی شي په جلا جلا توګه باندې هم ښکاره کړي او هم یې پټ کړي. دا بیا د دې لپاره استعمالیږي. نور زموږ تاسې هم مینو پای ته ورسېده او په راتلونکي درس کې به انشاءالله انزرټ مینو شروع کړو. تاسې خپلې پوښتنې مطرح کړئ زه به دا خپل ریکارډینګ بند کړم.